مننا بهم سلامونه ټول افغانانو ته الحمدلله نن وشتمه شپه ده او دلته موږ په انګلستان په لندن کې د افغانانو کمیونټي سنټر یا جماعت چې دی په هغه کې موږ هر وخت روژماتي پروګرام نیولې خپل دغه مسلمانان افغانان ورونه مو را دعوت کړي ټول دا اوسېغور ناست دي دا تقریبا هره روژماتي کې وي او دا ټولو ته ده او بله دا ده چې پخوا به د باچیانو باندې خلک ډوډۍ خوړه او باچیان په موریدانو باندې ډوډۍ خوري نو الله دې رحم وکړي الله چې حاجي صاحب ممتاز چې دی زمنګ کمیونټي مشر دی والله دې ته مجرور کې نور مرګړو ته او هر روز جماعت کې خلاف ودلې دا ډېر الحمدلله چې ګورې دا افغانان دې اتفاق اتحاد په خاطر وانی او دلته مجرداتان هم راځي او دلته نور خلک هم راځي او دلته موږ سره روز جماعت کوي پاس هم خلک شته دي بل کوټه کې شته الحمدلله د دې تعداد کې دا افغانان دلته مسلمانانو نو الله دې بس موږ ته اجر راکړي الله تعالی دې زمنګ عبادتونه او دا کوم روزه کوم چې کوم د خیر کارونه کړی الله دې قبول او منظور کړي او بیا دې الله تعالی دا اختر په خیر راولي او رب العالمین دې او ګران افغانستان همیشه دا وای دولا چې دې دام مرید دې مرید دې وای دولا خو هغه خر په باجان روډه پړه تا دې زمنګ نه پړه دا وای وخت بدل شو غنه دا خیر دی خدا په خبیا دې ټول ته مبارک وي دا وښته ما روزه دې غاله شپه دا مونږ ته روزه ماته او مو دا الحمدلله ډیر اتفاق اتحاد وانی او خوراک مهم نه دی هغه اتفاق او اتحاد او دا افغانانو د مسلمانانو راټولول شي دا ډیر مهم دی یاده کله خیر خروج ولري دا دوه درې شپاتې دي په الله فرما پاچا کا موال د انګلستان خپل پم